بزدنی علما سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ. سابقاً بیان الرسالة اجمالاً سورہ یاسین آیت نمبر 13. سابقاً بیان الرسالة اجمالاً وفیہ بیان الرسالة تفصیلاً. وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ بیان کا اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دوی دا پارا مثلاً عبرتناک واقعہ اصحاب القریۃ دا خاوندانو دا یو کلی کلی سے کلی دے مفسرین لکلی دی وہی انطاکیہ دا انطاکیہ کلیو او دا پشام کی بلدن بشام یو خاریہ دا پشام کی. اذ جاء اهل مرسلون امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ وی ابہمو ما ابہمہ اللہ چ اللہ پاک سے مبہم پری خی دی بستا سے مبہم پری دے تعین مکہ. اذ جاء اهل مرسلون ہا جی اذ جاء اهل مرسلون کلا چراغ دق قریت المرسلون استاد یرا لکلی شی مظہری لکلی دی اے رسول عیسیٰ دا استازی او قاصدانو د عیسی علیہ الصلوۃ والسلام. از ارسلنا الیہم اثنین اللہ پاک ځان ته نسبت کوي. از ارسلنا کله چې مونږ اولیګل الیہم دی کل دی خلقتا اثنین دو کسان آیا دا پیغمبران کنا دا د عیسی علیہ الصلوۃ والسلام ملګری ټول مفسرین دا لیکلی دي چې دا د عیسی علیہ الصلوۃ والسلام ملګری او اغلی کړي. اگر چې بعضی مفسرین دا خپل کړی دي چې انبیو بهرحال چې د عیسی علیہ الصلوۃ والسلام ملګری شو نو الله پاک ځان ته نسبت والی کړي. نو مظهری دا غي جواب کړي چې اصل کې عیسی علیہ الصلوۃ والسلام دوی کو لیږلی دي نو د الله په امر لیږلی دي. الله ورته امر وکړو چې دوی اولیږي نو دا د الله په امر تلی دي. د دې وجنه الله پاک ځان ته نسبت کړی دی لأن عیسی علیه الصلاۃ والسلام بعثهم بأمره عز وجل دوی لیکلی دي د الله په امر باندې. اذ ارسلنا الیهم اثنین کله چې مونږ اولیږل دوی ته اثنین دوه کسان. ابو سعود کې د دې نومونه لیکلی دي یوحنا او بولس او امام بیزاوی رحمۃ اللہ علیہ یحییٰ او یونس لیکلی دي. نو دق یوحنا او بولس چې عربی ته راواړی نو یحییٰ او یونس دې نه جوړی. فقط دب و هما نو د خلکو تکذیب وکړو د دې دواړو کسانو. فعززنا بثالث فقوینا الاثنین مونږ مضبوط کړو د قطو کسان بثالث په دریم کس باندې. روح البیان کې دا غنوم لیکلی دي شمعون مدارکم شمعون نمرا نقل کړی او مدارک کې دام لیکلی دي رئیس الحواریین چې دا رئیس د حواریینو. فقالو نو دې ټولو ورته وی انا الیکم مرسلون مونږ را لېږلې شیو تاسو ته. قالو اغوی وی ما انتم نیه تاسو الا بشر مثلنا مگر انسانانی زمون غونې متجاوز رسالت تنیه. وما انزل الرحمن من شيء درې انکار یې پکړې دي. یو دغه دویم وما انزل الرحمن ند نازل کړي رحمان ذات من شيء من وحي اس وحي الله پاک ند نازل کړي. ان انتم الا تكذبون درې من فداد نیه تاسو الا تكذبون مگر تاسو دروغ وای. بانکم رسول الله چې تاسو استاد د الله پاک یې د درې من فشو. قالوا دي ورتو وی ربنا يعلم ربنا يعلم مفسرین لیکلی دی ربنا دا قائم مقام دا قسم عین قسم نه دی خو قائم مقام دا قسم قسم دی چې رب زمونږه پویږي. انا الیکم لمرسلون چې مونږه الیکم تاسو طرف ته لمرسلون خامخا درالې ګلو شوونه. و
وما علينا الا البلاغ المبين ونشتري بمبان الا البلاغ المبين مگر رسول دی المبين واضح. قالوا انا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب اليم. قالوا اصحاب القريه وردوي انا تطيرنا بكم مون بدپالی نی ولی دا یو مان شو دا یو مان ولیکے مون سپی رشیو بکم پتا سبان دے. امام مقاتل لکلی دی چے درے کال اللہ پاک دو دوی نا باران بن کڑ نو دوی و تدہا غا باران تسکی رکی چے انا تطویر نا بکم مون سپی رشیو بکم پتا سبان دے تاسو جراغلی ستاسو دلاسا بھون بان دے باران نوری. لئن لم تنتهوا لنرجمنكم كجيتا سبن نشوي من نشوي عن مقالتكم هذه سراج المولين نکلی دی خدا دی خپل وینا نرا بن نشوي لنرجمنكم نمون بسنگ سار کوتا سولرا ولا يمسنكم او خام خاب اور سی کی تو ستا من نازم داڑفنا عذاب الیم عذاب دردناک. دې کې دې طرف ته اشاره کړ سراج المنیر لیکلی دی چدا سے بنی جی کان دو دربان دی ہو رو بیا دن زو نا ول یمسنکم خام خام تاس ترسیگی زون داخ نا عذاب الیم یعنی دا کان ور ول بجاری ساتو ساتو ال الموت تر مرگ پورے. قالو دی ور تو وی طائرکم معکو طائرکم سبب طائرکم سبب دس بیروالی دستا سو معکم دتا سو سرد معکم مانو لکے من جہت ان پسکو دا سپیرتو پتاسو کی جری دا مستاسو دا اعمالو دا وجن دے وہو اعمالکم القبیحا اغستاسو خبل ذاتی بت اعمال گی این ذکرتم آیا چی پند در کلیشی تاسو تا این ذکرتم آیا چی نصیحت در کلیشی تاسو تا نو تطویرتم مکفرتم سراج المنیر و سر علی کلی دی تطویرتم نو تاسو بدپالینی سے کفر کوئے بل انتم بلکی تاسو قوم انداز قومی مصرفون مشرکون چی شرک ہون کیے. تفسیر سمرقندی دو مصرفون مانا مشرکون کڑے دا وجاء من اقص المدینہ تی رجل یسعا راغ من اقص المدینہ تی آخر دا کلی نار جرن یسڑے یسعا چی منڈے را وحلے دا تو متعلق پلو مدری خبری را نقل کری دی پا یو غار کے ناس تو دا اللہ پاک عبادت کو پت ورتو لگے دا چہلے کدا غشان عیسیٰ علیہ السلام و سلام استا زرا اگلی دی اگر اللہ دا دن پی غام خلق تو ورسے چی پت ورتو لگے دا نویرا بعد یو پسرین لکلی دی چیزوی بیمار نو آغازوی دی اگوالی دوی دم کڑو اللہ پاک دگی پدم با نیا خکڑے نزک ہے ورپس بیا راہے وجا اور راہے من اقصى المدینہ تی چاہ دا مرک تس کرم کڑے دا چیزوی مڑو دگی پدعا با نیا اللہ راجمن دیکھ رو نزک بیا راہے دویلہ وجا اور راہے من اقصى المدینہ تی آخر دا کلی نارا جلن یو سڑے دگو پورا نمسو حبیب بن اسرائیل نجار حبیب بن نجار ورطمو گوئی لنڈو کی پورا نمی حبیب ابن اسرائیل تفسیر بحر العلوم سمرقندی را نقل کرے دے یسعا جی منڈی وحلے قال یا قوم او دوی یا قوم اے زما قوم اتبع المرسلین تابداریو کے المرسلین درالی گلو شو اتبعو تابداریو کے من لا یسلکم دا آغا چاچے نقواری دستا سنا اجرن مزدوری دستا سنا نقواری علی الایمان پدی ایمان روڑو لبان دستا سنا خوص پیسی نقواری وهم محتدون او حال دادی چی دوی هم محتدون ہدایت یافتا دی. تفسیر سمرقند کی لکلی دی وهم محتدون دی یدعوکم الی التوحید پا ہدایت باندی دی یعنی یدعوکم الی التوحید تاسو بلی الی التوحید توحید طرفتا جو سوک تاسو سمیلار طرفتا بلی دا امن البکار وما لیا لا عبد اللذی فطرنی و الی ترجعو وما لیا دی تبیر کی اخلاص فی النصیحت دا سی طریقی سر دعوت پر کول چی بل انسان خبر منولو تا جوڑ کے دانا چی خبر انو جوڑو لکی تویش کی راش چستاڑو منم نا بعضی کس دا سی انداز سر خبری کئی چی منولو تا نا تیاری نا منولو تا تیاری
وما لي لا اعبد الذي فطرني زکه ځان ته نسبت کې سشوي دي مال را سما نعد ماتا لا اعبد الذي جزء عبادت نو کوم د اغزان د اغزات فطرني چې کوم رب ز پیدا کړي ما مظهری لیکلی دی فيه تلطف في الارشاد دا نرمی دو مہربانی دا فی الارشاد پا تبلیغ کے و رہنمائی کے وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ اُدَقَ اللَّهَ تَرَفْتَ تُرْجَعُونَ تَصْبُ وَاپَسْ گَرْزَوْ لِكَي گے بعد الموت پس دمرگنا اَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً اِن يُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ اَتَّخِذُ آيَزُونِ سُمِّن دُونِهِ دَ اللَّهَ إِلَاوَ آلِهَةً مَعْبُودًا یوردن الرحمن بذرین کچر رحمان ذات ارادو قیماتا بذرین دے تکلیف لا تغنی عنی نشل رکولی عنی زمانہ دق تکلیف شفاعتهم سفارش دری بطانو شیئن پا معمولی لرکول سر شیئن من الاغناء پا معمولی لرکول سر امان نشل رکولی آیا ز عبادتکم من دون آیز انیس من دونی دا اللہ علاوہ آلہتاً معبودان ای یردن الرحمن بذرین دا ہو عاجز دی دا معبودان دلیل پیسا دی دلیل پیدا دی کچر ارادو کلی رحمان ذات بذرین پا تکلیف را رسول ماتا لا تغنی عنی ننشل رکول زمان شفاعتهم سفارش دی بوتانو شیئن من الاغناء پا معمولی لرکول سا مان زمان مصیبت نشل رکولی ولا ينقذوني اور ندیما دا اللہ نخلاصولش انی اذن لفی دلال مبین انی یقیناً اذن قدق وقت کے ان عبدت غیر اللہ کما عبادت کو دا غیر اللہ لفی دلال مبین زبائیم پا گمراہ واضح کے انی آمن تو بے ربکم یقیناً زت ایمان ما ایمان روڑ دے پا رب دستاسو فاسمعون فاسمعو قولی نوور زما وینا غورے قیل دخل الجنہ تمام تفاسیر را نقل کردی دی بحر العلوم کی علامہ سمرقند را نقل کردی دی امام مقاتل وی اخذوه چکل دولد دعوت ورکرون دی خلق دیرونی ووطعوه تحت اقدامهم او دخبو دلان دی سی غوبل کر اوی غلقل دی حتی کی چی کلمیتی نروتی نو کله چې دا انسان شهید کړ د شهادت نفس فلما ذهب بروح حبيب النجار الى الجنه د دې حبيب نجار روح چې کله جنت ته ورسېد فقیل له نو ویل شو دته نو بعضی مفسرین لیکلي دي قیل له عند موته اویلو شدت عند موتی پا وقت مرد رکی ادخل الجنہ جنت تور داخل شا دا بشارت تی دا ملائکو دا اڑخنا او دا بشارت ملائک نیکو انسانانو تور کی نو دتم اویلو شو پا وقت مرد کی ادخل الجنہ زا جنت تور داخل شا او یا دو قدم توجیح چی مارم بنے اکڑے چی دا روح تا خطاب دی شہید شو اور ٹکانا تا شہید اغا جنت قیل ادخل الجنہ اویلی شو نو چا تا اویلی شو مظہری وی وی آغا واضح تکانا زکا اللہ پاک ذکر نکلے اور دیر عجیب خبر ادا کردہ چی مقول ضروری ندی مقول لہو ضروری دی مقول چی تا چا تا وینا شوی دا اغا ضروری ندی بلکہ آغا تا چی کم وینا شوی دا اغا وینا ضروری دی ناغت سویل شو اغا بنا دادا ادخل الجنہ زوردن نشا الجنت جنت وردن نشا قال یا لیت قوم یعلمون قال اوی دی انسان دی حبیب نجار کلی اوی وی وزالک حین دخلها کلی چا اللہ پاک دادا روح جنت ورد داخل کرو وعاین ما فیها من النعیم او پا جنت کی دا جنت نعمتون اولی دن نو قالا پدا غٹیم کی دعوی یا لیتا قوم یعلمون اے ارمان دی قوم یعلمون چی قوم زما پیدے پس باندے پیدے
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين بما کداما موصوله پیری بما بالذي باغص غفر لي ربي چې بخنو کما ته ربي رب زما نو کا چې زما د قوم پیری بما غفر لي ربي باغص چې بخنو کما ته رب زما وجعلني من المكرمين او چیزی اگر ظلم من المکرمین دے عزت من قلل شونا اللہ پاک جتا بخن پس باندے اکڑایا پا ایمان باندے او دے اتباع دا وجنا نو دسی ہوئے کہا چیز ما دا قوم پیدے بما پا اغا ایمان باندے پا اغا اتباع باندے غفر لی ربی بیہی چی بخن اکڑا ماتا ربی رب زما بیہی پدق ایمان باندے وجعلنی من المکرمین ازی گرزول ما من المکرمین د عزت م د عزت کړل شو نه د عزت من کړل شو نه وما انزلنا علی قومه من بعده الله پاک فرمای مونږ نو وما انزلنا مونږ نازل نکړه علی قومه په قوم د حبیب نجار باندې من بعده پس د مرګ دنا من جن من السما لخر من السما د اسمان نه لتعذيبهم دا پار دا عذاب پر کولو دویتا وما کننا منزلین وما کان وما کننا او نمونگتا دا نازل اول ضرورت تے وما کننا منزلین او منگنی منزلین نازل اون کی الجند لخکر پی احلاک قوم پا حلاکو لدہ یا قوم کی اللہ پاک فرمائی زی چسوک حلاکو ما یا قوم حلاکو دا غید پار ما تا لخکر تا حاجت نشتے دغه وجنو مفسرین وی وما کننا ما کان شاننا زمون شان ندی منزلین الجند چې مون نازلون کې او غرزو د لخر په هلاک قوم په هلاکو له دی قوم کې لہذا ان کانت الا صحته واحده ان په معنا د ما سره کانت کې ضمیر عقوبت تراجه دی دسی وای ما کانت عقوبتهم نو سزا د دوی الا صحته واحده مگر بس یو چکو مدارک لکلی دی صاحبهم جبریل حضرت جبریل پا دی باندی چکو والا پا ازا هم نناسا بودوی خامدود ساڑو دا ساڑو سا مطلب دی تفسیر سمرقند کی لکلی دی میتون لا یتحرکو مڑا پراتو لا یتحرکو اس حرکت نشکور یا حسرتن علی العباد یا حسرتن دا دا چا وینا دا قول الملائکہ ورسلو لکے دا دا فرشتو وینا دا ہائے افسوس دے علی العبادی پا بندیانو باندی دا افسوس کار اس دا سشی دی دا افسوس کار اللہ پاک ذکر کئی افسوس پا دی دی مایتیم جنرازی دی تمیر رسول ان کسی و رسول اللہ کانو بہی استازگون مگر دوی اغب والی استہزاگانی کئی و ٹوقی کئی علم یروکم اہلکنا قبلہم من القرونی اللہ تخفیف دنیای ورکے اے نگوری دا اہل مکہ سمر منحلاک کڑیو قبلہم مخد دا اہل مکون من القرونی دا امتننا انہم الیہم لا یرجعون او پدی دوی نگوی انہم جدق محلکین الیہم دے اہل مکہ دا لا یرجعون بیا واپس نرازی وَإِن كُلُّ لَمَّا جَمِعُ الَّذِينَ مَحْزَرُونَ وَإِن اِنِنَا فِيَدِ وَإِن كُلُّن نشتری کلن کل الخلائق اس یو د مخلوقاتنا لما په معنا د الا سره دی نشتری هیڅ یو د مخلوقاتنا الا جميع مگر جميع مجموع طول لدينا زمون مختا عندنا زمون خواتا محضرون دی با حاضر کول کیږي لیل حساب د پاره د حساب وان کل لما باندې پیش کنا نشتا کل الخلائق حیثیو کس دا مخلوقاتنا لما الا مگر جمیع طول لدینا عندنا زمون پنیز باندی یعنی زمون مخطا محضرون دی با حاضر کولی کی گی لیل حسابی دا پار دا حساب سابقا بیان